بسم الله الرحمن الرحیم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ. نن راځو د وینډوز شپږمه برخه وایي چې دې کې ټاسک بار ده او محیط ده د کمپیوټر ډیسکټاپ. نو زه راځم دا نوټ پاډ راخلاصوم. اول د کمپیوټر محیط سره موږ اشنا سولو، یعنې دې ته آیکنونه وایي او د مخ د ډیسکټاپ ده او څرګم ته فولډر جوړه سي او نور هم همداسې یعنې ریفریش او مینو راوستل دا ټول ویلې. اوس راځو ټاسک بار ته. دغه لاندې ساحې ته ټول ته ټاسک بار وایي. دې کې بیا زیاتره دې ګوره اول نه سټارټ مینو ده، یعنې یا سټارټ بټن ده، یا وینډوز کې ده یا وین کې ده. نو دلته دې خوا بیا یعنې کویک لانچ ده او دې خوا یې هم اعلانات ساحه ده. یعنې دا څرګم ته زه اوس دلته راولم. نو اول ټاسک بار کې یعنې موږ درې ساحې لرو. درې ساحې، یو سټارټ بټن ده. سټارټ بټن کې کوم شیان چې په وینډوز کې نصب شوي وي یا خپله یې نصب وي دې کې لیدلی شو او راځي. یعنې مثلا که په دې باندې موږ کلیک وکړو، یعنې دې کې ګوره دا کیمرا، کالکولیټر او همداسې کالکولیټر او کیمرا او داسې زیاتره شیان چې موږ پکې نه دي نصب کړي خو راغلي دي. او دلته ګوره مایکروسافټ ایکسل ده چې دا موږ خپله نصب کړی، یعنې افیس ایکسل چې کله نصب سي، ګوره دا افیس چې کله نصب سي بیا دې سره ون نوټ هم راځي او نور زیاتره هم شیونه هم پکې هم راځي. یعنې دې کې زیاتره شیونه موږ نه دي نصب کړي، راغلي دي، خو زیاتره شیونه بیا چې موږ پکې نصب کړي دي هغه هم راځي. یعنې دې سټارټ مینو کې چې کوم شیونه په وینډوز کې نصب دي هغه ټول په سټارټ بټن یا وین کې راځي. بل کویک لانچ ده. کویک لانچ کې یعنې دغه ساحه یعنې دغه هغه نه نیولې، یعنې دغه برنامې نه نیولې او تر دغه ځای پورې. یعنې ګوره دې کې زیاتره دغه برنامې خلاص سوي نه دي او دغه درې برنامې خلاص سوي. دا ځکه دغه موږ کویک لانچ کې یا ټاسک بار کې اچول دي، دا کویک لانچ ساحه کې اچول دي. دا یعنې دې نه موږ کولی شو دا برنامې زر خلاصې کړو او دغه برنامې چې راغلي دي دا برنامې خلاص سوي دي. خلاص برنامې هم دلته موږ ته راځي، یعنې ښیي. یعنې کویک ژر یا چټک او لانچ اجرا پرانیستل یا کول. یعنې مثلا څوک وایي که نه زه اوس دغه ایمیل زر راخلاصوم، دلته چې کلیک وکړي ډایرکټ ما ایمیل راخلاصېږي. اوس بل څه وایم مثلا ایګل کروم زه راخلاصوم، ډایرکټ چې ووهم نو ډایرکټ ایګل کروم خلاصېږي. نو دې کې څرګم ته اوس اجرا کېږي پن. یعنې کله چې موږ سټارټ بټن باندې کلیک وکړو او پن ته راسو دې نه اجرا کولی شو. د دې طریقې موږ کولی شو چې برنامې وچسپوو. یعنې پن په خپله معنا یې چسپول دي، یعنې همدا کویک لانچ کې چسپول دي. نو زه دلته راځم، ګوره سټارټ بټن مې راخلاصه کړله. مثلا زه غواړم چې یو برنامه مثلا دا پاور پوینټ خو راغلی ده، نو زه داسې برنامه غواړم ورډ. دا ورډ باندې به راسته کلیک وکړئ. چې کله ښي کلیک هم وکړم نو مور ته به راسئ. مور ته چې کله راغلی دلته ګوره پن ټو ټاسک بار باندې چې کله کلیک وکړ نو دلته موږ سره راغی. ګورئ دغه ده، نو دلته موږ سره راغی. نو دا ورډ خلاص هم نه ده او رامغی. مثلا زه اوس دې ورډ بېرته له دې ځای نه څرګم ته وباسم او یو بل هم زه راولم، مثلا کالکولیټر راولم. دې باندې ښي کلیک کوم، دلته راځم پن ټو ټاسک بار. دا دواړه دلته موږ سره راغله. ګورئ تاسو معلومیږي یو کالکولیټر ده یو ورډ ده. نو دا ته اوس دا څرګم ته انپن او له دې طریقه وځي له کویک لانچ نه. کویک لانچ نه اوس زه دغه دواړه څرګم ته بېرته وباسم. یو بل دی کې داسې ګوره چې دلته کله
چپ کلیک سره انتخاب کړئ، داسې کش کړئ، نو دغه خپل ځای بدلئ. نو زه اوس غواړم دا دې خوا راولم، دا دې خوا بوځم، نو چپ کلیک سره او ډراو دې سره خپل ځای بدلئ. او دا اوس زه څرګم ته وباسم، بېرته انپن ته راځو، یعنې په همدې معنی ښي کلیک کول. دلته هم چې کله ښي کلیک وکړه، ګوره انپن فرام ټاسکبار، دا له ټاسکبار نه وباسئ. ګوره ډایرکټ هغه ووته. نو زه بیا په دې باندې کلیک کوم، انپن ټو ټاسکبار، دا هم له ټاسکبار نه ووت. نو اوس راځو نوټیفیکیشن یا د اعلاناتو ځای یا ساحې ته. دغه ټول ځای ته د اعلاناتو ځای وایي یا ساحه اعلانات وایي، چې دلته خپله درجه ښیي او دلته مایکروفون ده، چارج ده، انټرنیټ ځای ده، او لاسپیکر ده، کیبورډ ده، او ژبې دي، او زمان ده، تاریخ ده، او دلته زیاتره اعلانونه ښیي. نو دې ځای کې اعلانونه ښیي، او دلته خپل هماغه د بسه د موبایل سیسټم غونډه کې ده. نو زه اوس څرګم ته دې کې مثلا ژبه بدله کړمه او څرګم ته انټرنیټ وصل کړو. دې باندې کله کلیک وکړو، ډایرکټ وائی فای انده او انټرنیټ وصلېږي. یعنې دې ته ساحه اعلانات وایي، چې هر شی پکې ده. مثلا دې ته چې راسئ، ګوره کیبورډ ته کوم میسج راغلی یا ژبې ته هم دا ځای زه اف کوم، او دلته هر یو شی د موبایل په شانتې ده. نو تاسو خپله کولی شئ چې جوړه کړئ. دلته زه اوس بیا کلیک کوم، ګوره دلته رڼا ده، چې رڼا یې کمیږي زیاتېږي. نو دلته زه اوس دلته چې کله ښي کلیک وکړئ پر دې ځای باندې، نو دلته تاسو ته اوس دې خپل تنظیمات راځي. ټول بار ده، یعنې ټول بار کې تاسو ادرس غواړئ، دې ته دلته ادرس هم راځي. نو ټول بار د دې د کویک لانچ او د اعلاناتو منځ کې ټول بار دې زده وئ، یعنې لینک هم راغی. دا بېرته ایسته کوم. نو اوس دلته زه راځم، ګورئ سرچ دغه ځای ته وایي. دلته دغه سرچ ده، ما فقط یې وړاندې کړی ځکه دلته ما نورې برنامې هم اچولې. سرچ آیکن زده کله ووهئ، ګوره دلته اوس درته وایي هیډن یعنې سوچ ورکول. ګوره سرچ له هغه نه ورک سو، او دلته سرچ آیکن ده چې مخکې ما راوستی و، دلته سرچ باکس ده، یعنې چې بسته سرچ باکس راسي. ګورئ او دلته نیو اډ انسټریټ ده، دلته یعنې مثلا آیکن ځان ته آیکنونه راولي. دلته دغه ځای کې زه سرچ بار بېرته ورکوم، سرچ بار بېرته آیکن ته واړوم، آیکن، او دلته ګورئ دا چې کله راسئ، نو مخکې دلته آیکن او نوم یې و. نو اوس زه راځم، ګوره شو سرچ آیکن، دا سرچ دی ده، دلته ګوره شو آیکن اینډ ټیکسټ، دلته وایي شو آیکن انلی، زه ورته شو آیکن وایم. ګوره دلته دغه سره په کتې یو آیکن راغی، هغه نوم یې هارډ تنیس څونه ګرم ده. ټرن آف چې کله ووهو، نو دغه ورک سو. شو کالکولیټر، شو ټاسک ویو بټن، یعنې دغه ته ټاسک ویو بټن وایي. زه بېرته راولم، دغې ته ټاسک ویو بټن وایي. ګوره دلته خپله هم لیکلي دي ټاسک ویو بټن، دې ته ټاسک ویو بټن وایي، چې دا له دې نه هم ایسته کولی شئ. ګوره له دې نه هم ایسته سوله. او شو وینډوز لینک، دا دغه سره کوم وینډوز سره چې کوم لینک و،
دلته ګوره زه تاسو ته ښیم همدغه به یعنې همدغه قلم غونده کې یا وینډوز لینک وارسپیټ دا سیده دا دیز نه هم ایسته کولی شئ. ګوره ایسته سوم او شو ټچ کیبورډ هم له دیز نه ایسته کولی شئ. نو داسې زیاتره شیونه دي لاک د ټاسک بار او ټاسک بار خپل همدې کې درېږي بیا یې نه خوځېږي. ګوره مخکې ما یعنې هر دقیقه به ته او راته به دیز دی چې ووهې بېرته نو خپله ځي او راځي. ګورې نو دغه د نن ورځ ویډیو وخت د دې وکړي چې خوښ شوي وي او زما یوټیوب چینل در سره ZBR شاهین سبسکرایب کړئ.